اتم سرود. د روشان سترګې ډکې سوې له اوښکو، خو په سترګو د زرینې کې پټ شور و. شین توتي زرین کفس کې کریغه وکړه. د زرینې خیالات یې پریشان کړل، لکه څوک ناڅاپه پاڅېږي له خوبه. په شیبه کې یې دنیا ته پام ور واوړي. زرینه بیرته د کک دنیا ته راغله. د هغه د برخلیک تصویر ته ځیر سوه. بیا یې مخ واړه او روشانې شا مېرمن ته چې د کک له برخلیکه ځان خبر کړي. تر هغې پېښې راوروسته کوهزاد څه سو؟ چیرې ولاړې د ساکانو پهلوان کک؟ چیرې اوسي؟ څنګه پایې؟ اوس څه وایې؟ په هېرمند باندې جګړې څخه خبر دی؟ د ساکانو د یووالي په راز پوه دی. د وګونو خیلخانو په هوټ پوهیږي. د روشانې په څېره کې د غم نښې لکه نښې د ماښام راسې شفق کې. څه یې وویل رپېدلو شونډو لاندې یو ځل بیا نږدې سوه خپلې مېلمنې ته. په ډېر درد دی د کک ژوند داسې بیان کړ. له دې ځایه درې څلور کروه لرې د یو غره لمن کې جوړه یې کلا ده. کک یوازې د کلا ماڼۍ کې اوسي. څو ملګري یې ساتونکي د کلا دي. وفاداره غلامان یې خدمتګار دي. کک کلا کې ځان په خپله بندي کړی. له بزمونو او رزمونو توبهګار دی. اوږده ږیره، اوږدې څڼې، څېره ډوبه. کله ځان ته غشی جوړ، کله لیندۍ کړي، کله وباسي له اوسپنې نه توره. د جنګي ګروزونو شوق ورسره ډېر دی. جوړوي درنې درنې تورې او زغرې. له هما ډک ډک خومونه ورته ایشي. ډک خومونه تشوي خو زړه یې ډک دی له غمونو، له ګرمونو او له کرکو. ګلبوی لکه لړم پر زړه چچلی. هره ښځه ورته شنه لړمه ښکاري. له کلا نه یې شړلې ټولې مینځي. ټولې ښځې جفاکارې ورته ښکاري. هوسبازې، خطاکارې ورته ښکاري. نه څوک ګوري، نه څوک اوري، نه څوک وایي. بس یو ځلې میاشت کې ما غواړي کلا ته سر زما پر زنګون کښېږدي. ښه وژاړي، وایي مورې زړه مې مات دی، روح مې ژاړي. له دنیا او انسانانو مې زړه تور دی. د دنیا له خبرویانو مې زړه تور دی. هره ښځه راته توره بلا ښکاري. مورې ماته تیاره ټوله دنیا ښکاري. مورې یو ستا پر زنګون باندې آرام یم. ستا زنګون راته بالښت د جنت ایسي. ته هم ښځه یې خو تا ته نه خفه یم. ته انسانه نه یې، ته زما پرښته یې. زما زړه خو انسانانو ځورولی. تا قسم کړی چې څو پورې ژوندی یم بې له تا به د هېڅ ښځې نوم وانخلم. د هېڅ ښځې مخ به نه ګورم په سترګو. که خطا کې کومه ښځه یا کنیزه زما کلا ته رانږدې په یو منزل سي، زما ساتونکي به یې وویلي په غشو. مړ بدن به یې په اور باندې ایرې کا. مورې ته خو پرښته یې، انسان نه یې. ته ځانګړې یې، د نورو په شان نه یې. کک ماشوم سي، زما زنګون باندې ویده سي. زه پرې ژاړم، لیونتوب ته یې کړېږم. زما هغه پهلوان، هغه سرتیری، هغه غر غوندې پیاوړی، ها ښاغلی لیونۍ دی. هره ورځ خوري د زړه وینې. د دنیا لوی لشکر مشر پهلوان ته ګوره څه کانې ور وکړې د چا مینې. هی ارمان زما له سترګو ورکه زویه. لیونیه لیونیه، حق حیرانه ککه زویه.